تاسو له دا وخت کې مهم خبر درکو. چمن کې په پاک افغان پوله د ګولباري سلسله جاری ده چې لوجي د کوټې په هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده. د بلوچستان چیف سیکرټري په خپل ټویټ پیغام کې ولسته د احتیاط کولو اپیل هم کړی دی او ویلي دی چې د کوټې په ټولو هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده. بلخوا د چمن په هسپتالونو کې هم د عملی چټیانې منسوخ کړی شوی دي او هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده. په دې ټول صورتحال په تفصیل اخلو د خپل همکار اصغر چکزینا. جی اصغر چکزی، څه تفصیلات ته خبر مو کوي؟ کم دا پر بارډر پول باندې چې کوم جګړه د افغاني فورسز او د پاکستاني فورسز در مابند باندې روانه ده او دا غنه بعد کم ماټر ګولې چې د پاکستان خواته وګرځولې ده او د لچمن کې کم ایم ایس خپل هدایت جاری کړل چې د لکم اسپتال کې ایمرجنسي ولګول او ټول کم ډاکټران چې دی یا پیرا میډیکل سټاف چې دی هغه دې بر وخت حاضر شي. خو د ټول کم اسپتال کې تقریبا د ډي ایس پی اسپتال ولو او دا غره کم څه ول اسپتال چې هغه کې ایمرجنسي نه پېژ کړل او ټول ډاکټران حاضر ټول او کم جوبرسي کټانان چې هغه د هسپتال تراولو او دا غنه بعد کم بلوچستان چیف سیکرټري چې ول هغه د کوټ کم اسپتالونو چې بي ام سي ولو څه ول اسپتال او اسپتال او نو دا غره کم اسپتالان اسپتال نو ول چې هغه کې ایمرجنسي نه پېژ کړل او ټول کم پیرا میډیکل سټاف چې او کم ډاکټران چې هغه هم الته حاضر کړل او دا وخت چې مونږ تقریبا 14 کم کټانان چې جوبل سي او هغه چې مونږ ته ول اسپتال سره ورته چې هغه کې تلور کم کټانان چې هغه مطلب زیات تخمیان او جوبل سي او هغه کوټ ته ورسول او دا وخت هغه کوټ ټراما سنټر ته متکل کړو چې صحیح ډیر مننه اصغر چکزی د تفصیلاتو را کولو. مهم خبر نتا سو خبرو چمن کې په پاک افغان پوله د ګولباري سلسله جاری ده چې لوجي د کوټې په هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده. د بلوچستان چیف سیکرټري په خپل ټویټ پیغام کې ولسته د احتیاط کولو اپیل کړی دی او ویلي دی چې د کوټې په ټولو هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده. بلخوا د چمن په هسپتالونو کې هم د عملی چټیانې منسوخ کړی شوی دي او هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده.